बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट वेलकम बैक टू द हाशिर एकेडमी په ننني لیکچر کې مونږه د لیپډ هغه ټاپک کنټینیو ساتو د دې نمخ کې په لیکچر کې مونږه سوې د لیپډز مونږه انټروډکشن وکړو او دا غي مونږه د کلاسز په اړه خبره وکړه بیا مونږه پای کې دوه کلاسونه ویلو یو زموږ سره ټرایګلیسرایډز او بل مونږ ویلو فاسفو لیپډز مونږ ویلو اوس په دې کې چې کوم دریم کلاس هغه مونږه سوایو هغه ته ویل کېږي ویکسز اوس ویکسز مونږه ستوایو Waxes are formed by the long chain of fatty acids linked with long chain of alcohol by ester bond. خبر اسانه ده لینته خو خبر اسانه ده چې کله long chain of fatty acids او long chain of alcohol له یو بل سره په ester bond باندې شي دا کنیکټ شي نو د دې چې کوم لیپډ جوړیږي ته لیپډ ټمګه سوایو دې ته ولې کېږي ویکسز long chain of fatty acids د جې چې سره د long chain of alcohol سره په ایستر باندې دې ته موږ سوایو د دې چې په ریزلټ کې کوم کمپاوند جوړ کېږي ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي ویکسز شو بل خبره they are solid at room temperature دا په روم ټمپریچر باندې په کم سټیټ کې مونږ کې په سالډ سټیټ کې او د دې بوائلینګ پوینټ په هغه به هاي دی او هاي دی بوائلینګ پوینټ بي پی مطلب سره بوائلینګ پوینټ باندې دې سه په سالډ سټیټ کې کنه او د سالډ سټیټ چې کوم بوائلینګ پوینټ هغه همیشه راپارسي هغه سه وایي شو بل خبره they are hydrophobic मतलब دا په water insoluble دي دا water insoluble دي stable دي دا زموږ سره دي دا stable دي او بل خبره دا چې د دې degradation په اسانه باندې کې مطلب دا موږ په اسانه باندې شو ماته ولې دا ډېر زیات stable دي په اسانه باندې دا موږ نشو ماته ولې شو بل خبره waxes form a thin layer on the surface of some plant spots ویکسل وکړ د بعضې پلانټ چې کوم پارټس چې په هغې باندې لپاسه سر وکړي یو نری لرې جوړ کړی دی څه جوړ کړی دی یو نری لرې جوړ کړی دی د څه لپاره ټو پریوینټ واټر لاس چې واټر لاس کې دا پریوینټ کې مطلب کم چې ایواپوریشن نه دی ایواپوریشن د بچ کېدو لپاره د ویکس جوړ کړی په بعضې پلانټ چې کوم پارټس چې په هغې باندې څه جوړ کړی په هغې باندې لرې جوړ شوی دی اوس کوم پارټس دا په لیوز باندې کې شي دا په فروټس باندې کې شي په فروټس باندې او په لیوز باندې د دې ویکس د دې یو لیر چړاو شوی د سره لپاره چې د دې نه واټر لاس نه کېږي ځکه کوم ګورو بعضې نه پلانټس په داسې انوایرمنټ کې هغه څه موندې کېږي چې هلته کې د اوبو کمې نو چې هلته کې د اوبو کمې او د دې نه کنټینیوسلی څه کې ټرانسپریشن کېږي د دې بل ډیت کېږي که نه نو په دې کې څه په دې کې الله پاک داسې قسم موډیفیکیشن کړی دی که نه چې د دې نه ټرانسپریشن باندې نه کېږي څنګه دې نه کېږي د دې د قسم په لیوز باندې او یا په پروټس باندې څه موجود دی د ویکس یو لیر په دې باندې موجود دی شو د دې ځای نه تاسو د دې امپارټنس اندازه راکولی شئ شو یوازې پلانټس نو بعضې د انیملز هم داسې دي چې د هغې په باډي باندې لپاسه سره د ویکس دا لیر موجود دی شو Wax layer also cover the bodies of some animal like sheep and insects. بعض انیمل داسې چې د هغې په باډي باندې سم د ویکس دا لیر موجود دی او کار د دې یو دی چې ډیهایډریشن څه کې دا پریوینټ کړي لکه مثال په تور باندې شیپ او ورسره انسیکټس خبره کړې څلورم چې کوم کلاس هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویل کېږي سټیرایډز څه ته ویل کېږي سټیرایډز ته ویل کېږي شو اوس خبره یې ساتئ steroids سره پیټس دي خو په دې کې څو do not contain fatty acids په دې کې fatty acids نه دي صحیح شو یو دا کلاس دی او یو زموږ سره ټرپینایډ دی دا زموږ سره لیپډ دی خو په دې کې زموږ سره fatty acids نه دي صحیح شو یو خبره they are composed of 4 fused carbon ring contain 17 carbon atom دا د څه نه جوړ دی دا د کاربن رنګ نه جوړ دی او د څونه کاربن رنګ نه د څلور فیوز کاربن رنګ نه جوړ دی او که په دې رنګ کې موږ د کاربن اټم شمار کړو هغه به صحیح هغه به زموږ سره 17 دی صحیح 17 کاربن اټم په دې کې موجود دی صحیح شو they are different from each other based on the functional group the functional group په بیس باندې دی باندې سړي دا بدل دی دا د فنکشنل ګروپ په بیس باندې دا د یو باندې بدلیږي شو کولیسټرول از د ریپرزینټیټیو اگزامپل اف سټیروئډ په دې سټیروئډ کې ټول نه امپورټنت چې کوم دغه د موږ سوایو هغه ته ولیکي کولیسټرول هغه ته ولیکي سو ته ولیکي کولیسټرول ته ولیکي شو کولیسټرول از د اسینشل کمپوننت اف سیل ممبرین دا په سیل ممبرین کې راوند کېږي مطلب د سیل ممبرین سره یو اسینشل کمپوننت ځکه دا د ممبرین فلویډیټي سره هغه مینټین ساتي یو خبره بل and also the precursor of some other substances like د دې علاوه د دې کولیسټرول نه بل څه جوړیږي د دې نور هم امپورټنټ سبستانسز د دې نه جوړیږي لکه مثال په تور باندې
steroid هارمونز او ورسره وټامین ډي. steroid هارمونز لکه مونږ ویلو زیاتره هارمون چې کوم دي کنه هغه سره پروتین ان نیچر دي، خو څه هارمون دا چې هغه سره دا هغه چې کوم کیمیکل نیچر دی هغه سره هغه لیپټ دي. لکه په دې کې اگزامپل یا ساتي ګلوکوکارټیکایډو، منرالوکارټیکایډو، انډروجنو، ټیسټوسټیرانو، ایسټروجین، پروجسترانو. صحیح شو. دا سری دا هارمون دي چې د دې کیمیکل نیچر سره هغه لیپټ دي. دا موږ په هیومن کې خبره کوو، نو په واقع انیمل کې په پلان کې څه هارمون دا سری چې دا کیمیکل نیچر سره هغه لیپټ دي. صحیح شو. یو دا او بل دا زموږ په باډي کې چې کله وټامین ډي جوړیږي نو هغه د څه جوړیږي؟ هغه د کولیسټرول نه جوړیږي. صحیح شو. دلته کې یو مسکنسپشن دی، هغه دلته کې ساتي وای د نور پرانا کې سره وټامین ډي دی، نو په اصل کې دا د نور پرانا کې نه خبره یا ساتي چې کله د نور رڼا نه سنلایټ کله دا زوم په سکین باندې ولګي نو سچل کېږي دا یو پاتوی اکټیویټ کوي او دا کومه پاتوی په دغه کې کېږي چې چلو په دې کې دې سچل کېږي کنه چې دا کولیسټرول څه ته کنورټ کېږي، دا کنورټ کېږي وټامین ډي ته. نو په اصل کې د سنلایټ په مدد سره د کولیسټرول وټامین ډي ته کنورټ کېږي او د وټامین ډي بیا کار سره راځي دا زموږ په بونز کې کیلشیم سٹور کوي، نو دا غي در سره بون بیا څه کېږي دا مضبوطی کې د سټین بیا سوا کېږي. نو ځکه وایو چې کم کس هغه غرمو ته مطلب لکه کینی یا مطلب کار دا وته کوي نو دا موږ وایو دا اړو کې بس هغه به مضبوطی کې نور رڼا وایي زموږ اړو کې مضبوطی نو په کومه طریقه باندې مضبوطی هغه په دې طریقه باندې نور رڼا کولیسټرول څه ته کنورټ کوي هغه وټامین ډي ته، وټامین ډي به سیریل کې زموږ په بونز کې بیا د کیلشیم ډیپوزیشن کې دغه سره اړو کې سکیږي مضبوطی کېږي، بونز دغه سره سکیږي هغه سترانګ کېږي د دې سره. صحیح شو. نو دا خبر پدې کې ساتي کوم د دې بیسیک سټرکچر ته وګورو کنه د کولیسټرول سټرکچر داسې دی. صحیح شو. د کې سورینګ باندې موږ 4 فیوز کاربن رینګ دي. صحیح شو. سالور نو یو دا او یو سره یو سره دا دی. صحیح شو. اوس کوم د دې کو ګورو دلته کې د هم زم سره 4 فیوز کاربن رینګ دي دلته کې هم دي، نو دا د مل په سره ډیفرنٹ نو کوم د دې کو ګورو کنه دلته کې کوم یو فنکشنل ګروپ موجود دی، دلته کې دا یو فنکشنل ګروپ سره دا موجود دی، د دې یو فنکشنل ګروپ تر سره نه سوري دا زم سره کولیسټرول دی. صحیح شو. دا زم سره کولیسټرول دی. صحیح شو. اوس کوم دلته کې وکړو کنه دلته کې پر ټیسټوسټیرون کې موږ 4 فیوز کاربن رینګ دی، خو دلته کې څه موجود دی؟ دلته کې CH3 ګروپ موجود دی، دلته کې څه موجود دی؟ CH3 ګروپ. نو دلته کې دا فنکشنل ګروپ سره ډیفرنٹ شو. اوس کوم دلته کې وکړو نو هغه سلور رینګ دلته کې هم دی، خو دلته کې کوم یو ګروپ موجود دی؟ دلته کې دا یو ګروپ موجود دی C ډبل بانډ O او CH2O دا یو ګروپ سره دا موجود دی. نو دا د کولیسټرول نه پدې یا د سټیروید چې کوم دي نو د دې ونه پدې بیس باندې سری هغه دی ونه هغه ډیفرنٹ دی. صحیح شو. نو سټرکچر باندې سو دا لخیال بساته. صحیح شو. نو دا زم سره کولیسټرول دی، دلته کې زم سره کوم 4 فیوز کاربن رینګ دی، دلته کې زم سره دا 5 کاربن رینګ موجود دی او دلته کې څه موجود دی؟ بل کاربن او د کاربن ته 2 CH3 ګروپ څه شي د اټیچ شي نو دا زم سره دا کولیسټرول شو. اوس که فرض کړه دا زم سره 4 فیوز کاربن رینګ دي او دلته کې CH3 ګروپ اټیچ شي نو دې ته موږ سوایو دې ته ولې کې ټیسټوسټیرون او دا زم سره میل سیکس هارمون دی او چې کله زم سره دا 4 فیوز کاربن رینګ او دې ته دا یو ګروپ اټیچ شون دې ته موږ سوایو بیا دې ته ولې کې الډوستیرون دې بیا ولې کې الډوستیرون کې بیا سره راځي پدې کې راځي ګلوکوکارټیکایډ، منرالوکارټیکایډ او انډروجن پدې کې راځي. صحیح شو. یا ګلوکوکارټیکایډ او منرالوکارټیکایډ پدې کې راځي دا هارمونز دي په اصل کې. صحیح شو. نه دا زم سره شو دا سټیروید شو. پنځم چې کوم کلاس هغه ته موږ سوایو هغه ته ولکې ټرپیناډ نو ټرپیناډ سری دا هم سره داسې لیپټ دي چې پدې کې سو پدې کې زم سره فیټیک ایسډ نشته څنګه چې موږ په سټیروید کې وي. صحیح شو. they are non-polar ظاهره خبره non-polar دي hydrophobic دي. بل خبره they are composed of units called isoprenoid دا هم د سن جوړ دي د اسمال units نه جوړ دي ټرپیناډ چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولکې isoprenoid څه ته ولکې isoprenoid او دا isoprenoid ډول سره ځکه چې دوه څه جوړای دوه مختلف کمپاوند جوړای لکه مثال په توګه باندې کیروټین هډز او د دې نه بل څه جوړیږي ربړ د دې جوړیږي. شو د isoprenoid چې کوم سټرکچر دی په دې طریقه باندې وای شیپ سټرکچر دی. شو اخیرا چې کوم کلاس هغه د موږ سوای پروستاګلینډین هغه ته ولکې نو دا په سر کې سره ا ګروپ اف 20 لیپیډز دي. ا ګروپ اف 20 لیپیډز that are modified fatty acids او په دې کې زموږ سره موجود دي modified fatty acids په دې کې موجود دي. وسنګ modified fatty acid دي په دې کې چې زموږ سره have two non-polar tails fatty acid کوم وګورئ کنه د دې tails هغه non-polar یا dual tails شو attached to a 5 carbon ring او دا سره attached شي 5 carbon ring ته شي د attached شي لکه مثال په تور باندې 5 کاربن رینګ هم سره په کومه طریقه باندې راځي په دې طریقه باندې
دا زموږ سره سره 5 کاربن رنګ دی صحیح شو. و د دې کار سره it act as local chemical messenger in many vertebrates. So په زیاتره کوم چې په بعضې vertebrate داسې دي که نه چې پای کې دا د څه کار کوي د لوکل میسنجر کار کوي. لږ په دې خبره باندې ځان پوه کوي. داسې چل کېږي که نه چې کله زموږ یو ټیشو څه شو هغه ډیمیج شوه چې کله زموږ یو ټیشو څه شوه هغه ډیمیج شوه نو په هغه ځای کې څه جوړېږي په هغه ځای کې د پروسټاګلینډین جوړېږي. نو یو خو د دې سره سره چې د درد هغه احساس راځي د درد هغه احساس راځي. او بل خبر دا ده کله چې کله د دې پروسټاګلینډین سیکریشن وشو نو د دې سره د ټیشو بیا ریپیر کېږي. نو دا څه کوي یو خو د درد احساس دا ورکوي او بل دا چې د په څه کې هیلپ ورکوي بیا د لوکل کیمیکل میسنجر دی. نو دا چې کم سیلز د ریپیرینګ د پر ریسپانسیبل دی هغه خبرې او هغه راځي هغه د ټیشو څه کوي هغه ریپیر کوي. بل خبره ساتي کوم د دې د سینتھیسس خبرو کو نو خبره ساتي دا د یو کمپاوند جوړیږي چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي ارکیډانیک ایسډ هغه ته ولې کېږي ارکیډانیک ایسډ. څه شو ارکیډانیک ایسډ باندې یو انزیم کار کوي چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي سایکلو اکسیجنیز هغه ته ولې کېږي سایکلو اکسیجنیز هغه ته ولې کېږي. نو د سایکلو اکسیجنیز انزیم په مدد سره د دې ارکیډانیک ایسډ نه جوړیږي پروسټاګلینډین جوړیږي. د پروسټاګلینډین کار دی چې دا د لوکل کیمیکل میسنجر کار کوي مطلب نور سیل څه کوي هغه اکټیویټ کوي او دا د درد احساس چې کوم دی کنه د پین دا هم دا ورکوي. صحیح شو. نو دا زموږ سره لوکل کیمیکل میسنجر دی. صحیح شو. دا زموږ سره د دې کلاسونو که فرض کوم د دې د فنکشنز خبرو کوو نو د دې فنکشن هم سره هغه ډېر زیات امپارټنټ دی. صحیح شو. لکه مثال په تور باندې it act as source of energy دا موږ سره کې انرژي راکوي دا دومره انرژي راکوي چې دغه انرژي د پروتین د انرژي او د کاربوهایډریټ د انرژي سره د ډبل ده سره د ډبل ده. صحیح شو. بل خبره essential component of cell membrane نو خبره ساتي سیل ممبرین د سره جوړ دی هغه د لیپټ نه جوړ دی. دا کم لیپټ نه جوړ دی یو ته یو فاسفولیپټز او بل ته موږ سوای د لکه موږ چې د سره زموږ سره کولیسټرول پرې کې موجود دی. نو کولیسټرول او د فاسفولیپټ نه سره جوړ دی د دې نه جوړ دی زموږ سیل ممبرین. صحیح شو. دوه خبرې شوې. دریم some hormones are lipid دلته کې الریډي موږ کنه چې د دې سټیروید نه څه جوړیږي سټیروید یو کلاس هغه ته موږ سوایو کولیسټرول او د دې کولیسټرول نه بیا څه جوړیږي د دې نه سټیروید هورمون جوړیږي. نو الریډي موږ چې ګلوکوکارټیکایډ مینرالوکارټیکایډ انډروجن ټیسټوسټیرون ایسټروجن پروجسترون او نور پلانټ هورمون دا سری کنه چې د څه نه جوړیږي هغه د دې لیپټ نه جوړیږي. صحیح شو. نو د دې نه زموږ سره بل کار دی چې د دې لیپټ نه څه جوړیږي د دې نه هورمون جوړیږي. صحیح شو. پریکرسر اف وټامین ډي موږ دلته کوی وکنه وټامین ډي د څه نه جوړیږي دا جوړیږي د کولیسټرول نه. کولیسټرول په اثر کې زده زموږ سره د سټیروید زموږ سره دا ظاهره خبر دا لیپټ دی. نو دا زموږ سره د وټامین ډي سره پریکرسر هم دی. صحیح شو. بل خبره اکټ از ا سالوینټ فار د فیټ سولوبل وټامین بعضې وټامین داسې کنه چې په واټر کې سولوبل دي خو بعضې وټامین داسې کنه چې هغه په واټر کې انسولوبل دي نو هغه په فیټ کې سولوبل دي. نو هغه فیټ سولوبل وټامین د پر دا څه کار کوي دا د سالوینټ کار کوي. لکه مثال په تور باندې وټامین ډي چې کوم دی نو دا زموږ سره د فیټ سولوبل وټامین دی. صحیح شو. نو د هغې دپاره دا څه کار کوي د سالوینټ کار کوي. بله خبره act as insulating medium او دا سره ولې دا انسولیشن هم راولي سره ولې دا انسولیشن هم دا راولي. صحیح شو. لکه کومګه خپل باډي ته خیال وکړو کنه زموږ چې کوم سکین دی د دې سکین نه لاندې څه موجود دی ایډیفوز ټیشوز د دې نه لاندې موجود دی او په دې ایډیفوز ټیشوز کې څه جمع کېږي په دې کې جمع کېږي فیټس په دې کې څه جمع کېږي په دې کې فیټ جمع کېږي. نو دا زموږ د باډي د هیټو بهر ته نه ریلیز کوي مطلب زموږ په باډي کې د هیټ دننه مینټین ساتي. صحیح شو. نو دا زموږ سره څه د لیپټ موږ دا کلاسونه وي ویکسز سټیرویډز ټرپینیډ او پروسټاګلینډین موږ او بیا موږ د څه باره کې خبرو کړه د دې د فنکشنز په باره کې خبرو کړه. صحیح شو. نو دې سره لیپټز هم ختم شو. ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به موږ د یو بل امپارټنټ میکرو مالیکول په باره کې خبره کوو چې هغه زموږ سره دي نیوکلیک ایسډ دي یعنی آر ان اے او د ډي ان اے په باره کې خبره کوو. صحیح شو. دا غي پر دا لیکچر پوره دی. ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به د یو نوې ټاپک سره ملاقات کوو. تھینک یو سو مچ او د نور جوړولو لپاره د دې اسکرین شاټ واخلئ.